За два месяца на зере лажды! Ну, стада сархуги лаж хода ландэн да пайну сарам ништа! Мам да куйкав на раглию! Ката си да куйкав на рагли? Куза да тури буре пирейема! Парзе де лакадо, кулаке черги! Курт, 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 курт! Рагасти! زما تپوس خدای ډونه کو او دی وشتم پور ته دین کړم سار ایست خو می خلوشی د پتا پوس نور شو کما دی خرته وایا چې زما د مخ نه خواشي ظالم مری مری روان رانه د ځان تا بیاو کا اخو ورکې چې دې مبه پاتش دا سپیږی کو چرګانی چې په ټوګه کې مری و هم باندې سی په دغه کې چرګان خوللی علاقه دې مار دې لالا دا کور لار دی نیسا بس ٹھیک دی کنه بس تاسو زی زه درځم تاسو پته څه کوي دې سم ماشو خو نه دی تاسو زه دې بدرځي ام چې مونږ پیسې نه کوو ته پیسې کې دا چې دومره تکسره دستا دا پوزا لګیدلې په چوکه دا دستا پوزا چنګیز بچې په چوکه نه لګیدلې خوخه دې په بال وشته دا و ام زما دا خوخ دومره جرأت کینه دا ډوډو کندو و ام دا دې کیناستم کینما پاسا ویم دا دې پاسم کوتک راواخلو زما د پوزي بدل واخلا اچو لټو د دک خیر چې په دې درز را پا نشي د نو په دماموم نه پاسي خرکی روکی دیر را بانجی بازی لگی نه نه خدای دی نروکی ولی چی دا ما جور و تا ناس دار و خدای پاک دا سیو که چی دا دی دنی خورو جو که آمین وای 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 دا واد الواد خانه دا واد پا خوشحالو دی و اس پوی نکلمو دا دی دنیا نارمانی ارمانی لاری کده نو لکه تاسو واده کړی وو او لورې دې ځواني مرګي له ما سپېرې سره واده کوو شمانی دا واده په خاموشۍ سره شو او ولې نه ځکه خو دې زما پلار هم خاموشۍ سره مړ کو دا بوختان دې ته مت ما غنوي ته غلې وای لورې وای لورې ته یتیم ځو کوند شو ی دولت کار کا ما خدای وجلو پنیت نو والی یو خدایا دا سو شو وای وار جانا تو خود ل ستوری مارو کته ما ته دیر وځي دا پار لو کړي مې وې سپیرو مې چپشه چې سم کولا ما خو مو کو وای دادا ډیر به سو دلاري زه خان ډیر به سو دلاړو خدایا دادا دا چې خزه کوله تا خیالو نو ما ته بده ویلو دا سه خزه په مدله کړي و چې تاسو به ځان مجلو خبر چې په سمانه مرشوي یي دولت خان کاکا ما معاف کا خانی معافي معافي نشته دي مې په مړه کې ورته کې ځندې چوم دي ځندې مې شاشباني هغه بنه خو میرا خبر کا کنه خدایا میاس پرور راولي چې دا غم را سره شریک کی تروچانی میاس پرور تر په می گاډلې گلې دي پرور جان ډیر بد دی وکړه ډیر بد دی وکړه چې گاډې مې ولې کو گاڑی خود خوکو خود په دلوت ته گزار نه وکړي تروچانی پاسې تاسو زه زه دې جامې بدلوم اوس کو خیره را کوبه چې سونه ښه بوینتي تاسو ما د
رښتیا رښتیا هل به نه وایي رښتیا هل دا دی نه اس پرورې چې په خانم سره چل شوی نه دروغ سره وي زما به مورې سره نه دي شوی خوله مې غلطه شو رښتیا باچا را پریوتې دی باچا د سره را پریوتې دی د تخت نه برا پریوتې کنه نو باچا په تخت سکول د تخت او د باچای ډیر جوړ تعلق دی اے سړی دا جوړ تعلق پرې دا شابه چې زو چې نا وخت دی د شپې په چا نه وخت کېږي نه اوس بنور روخي دي سار بشي بیا بلار شو ای خدایا هم جوړه کې می خیر واچه کجور میں مسالا نہیں ہوئے ناشتہ کرنے لو دے بدل ما دنیا کڑے ہوئے دنیا کڑے ویم کلمو میں سم بخار کرے سٹیم ہو دا سٹیم شو دولت خانہ پاس ہے لخیت غم جان جاؤں اس بنیا اس پرورم را روانے کہ خیری نن بکار تو لگی ہے بچے تو ولی خپا کیگی او خانم خوری تو اس فکر مکاوا خادم شتا کنا اگه دولت چر تا دے کاکا جی پا کمرہ کی دے دارا تو وای چی دولت خان لالا سنگا مر شو کاکا جی لی دا مرک پرشترا لاؤ نیم تا خو غلیشا تا سر خو پلوی لاؤ رساب کو یا اللہ تو با وی مرم پا فون باندے خبری گئی یا تی خو مرو کنا تا آواز بیا تا کم زین راغو یا لکا مر نیمو جم دے ترت چوندې ام باچا خو خدای غزا پنیت معلوم خدای جون نور به شامل په دنیا شتا ها دا د باچا د لاس ها دا ته پته نشته چې د چنګیز خان تری او یا کین تا پوسا د دې خپې جنما نو تای سارولم نو ام نه دې سارم ورشه نو سبو کې د چلان شه د دې په جنم نه ویم ترزوس آغه چنگیز خان نیم کنه خدا باش ټیک دا ودار ته وای چې نیاس پرور راغلی دا کنه دا ویم راغلی وا دواړه بنی یو بل ته ورته غړ ودی دي ها یا دې مطلب نه دی چې لین تو ده شوی نه د دې شورا چې لګی دی له او لوري ويم داسې ډیر خو ډیر بدل ته تراته او خيري سام دل تور کا وای وای زما په غم کې شریکې بلی د دلوت خانه ولا نه خزي وای دلوت خانه د دې کې شریخ په پتا پچی زړه اوچوي موري حوصله کا حوصله تا کلار د ټول په یوزر خامخازو وای زما دلوت خانه ما
بشوی وای دولت خانه مهمانه دی په پټه باندې واده ولی کولو وایستا د یارې د کنانو ته بیبی نه مې یارېدو خو ستا د بیبی نه سترګه نه سوځېده وای دولت خانه مې پستا خانم دومره خوښه وه نو ماته به دې ویلي نو تا به څه کړې وې مې په پر لاس به مې وله ناوې کړې وې سینګار کړې به مې وله بلا دی واخلم طبیعت کې څنګه دی ویم سبا خشم د بریتو بلا مې ته چرته اخلي تا د بریتو بلا خو زه تیرو لسو کالو نه اخلم خو تا ته پته نشته مړه پرېدا د بریتو بس بلې تا ته د بریتو د بلا پته نشته ویم زه د بریتو بلا نه منم ویم چې په کم سر باندې اخته نه کنه نو سپګي دا غسر نه تختی د چا سر ستا د سر بلا واخلم چې کله سپګي ستا د سر ویني کنه نو به ته تیخ تکي ویم نام خدا و سره وای نام خدا نام خدا به ور سره ویم ختم کله نا کله د سپګو دارو را کوا سرلا نا بریتولا بریتولا آشنا ویم د کاروبار بندوبست پکار دی بس دا سو غنا چې د کاروبار بندوبست او شو دسه کاروبار هغه د سپګو کاروبار بس دواړه په میله کې د سپګو دوی خرڅو ویم ستا د کوپلو په سوداګر باندې داسې پریوته کاروبار سچي ها د کوپلو سوداګر تما ته دوځه تاسو پوره د سمره کوپړو سودا وکا زبستا د کوپړې سودا کوم زمړه تا په سر کې تومره خوروانی شته د کوپړو سودا د بادرنګ سودا کولې نه شو زیب کنه او اکشن دا سی وای یو میږي د کوپړو سودا چته د بادرنګ سودا نیم کړی دا روان اکشن زبستا د کوپړې سودا کوم زمړه د کوپړو سودا په سر کې د خوروانشته نو چته بادرنګ سودا دې کړی دا د کوپړو سودا اسے لالا گورا تو ڈیر کمالی سڑے کمال میں اوکو نو پچل چل کے دو دوے موکا نو دوے موالے چیزے کا نسا گپ نہ دے ہر سڑے نشی کولے دوے موالے دا ازماری زڑک واری دا ازماری نا لالا خیرے راتا مکوا آل اولاد میں دخدے دا دوے موالے نو ساتی ہو یو خبر دا سا خبر ہے خٹا گیا پا ٹیم ٹیبل بچلے گی زسا دا اسکول استاد خونیم کنیا چه پټم ټیبل بچانیګم زما مطلب دا ده چې حق تلفی به نه کې ورته زمانہ کشره او بل دا چې ته د ډنګرو ډاکټرې ته کوم مستند ډاکټرې ما ته پته ده چې ډیګری دې په باړه کې اغستې ده نو په باړه کې هم تعلیم نه ډنګرو ډیګری اغستې و اے کما زناور غرکل نو ته انسانان لالا انسانان او زناور به ټول ته تخیرې کوي ما ته ولې زکه چې ماته ډیگری تا غشتی ده زمنا ساری مردان نه مازغرا له مو خراب اوره کنه لالا دا سه بو کو چې سبل سر روزگار به شروع کو بس ته نور انسانانو ایوانانو ته د مرګ پر مټه م جوړوا بس ټیک ډنګاله ټیک شو بیګاله و پدې باندې خبرو کی کنه اوس د زما بازار ته لګار مې ها بیا سوک مړ نه کی
شبانی پخلا شکنا نہ اے شبانی تم نے بیرو ہم خوننے کی خواہ بس کی پخلا شا نہ نو ما خوصو تم نہ غٹ ناروان نہ دکڑے وہ یو گزار میں کڑے دے ممتا زما پلار وجلے وہ آ بیلا خبر ہے چی نیٹے نمو پورا ممی زما دی توبہ بھی توبہ کو بیا مستا پلار لگرب ہم ورکو ممی تو زما پلار تا پور تم نشکا دے ناغ تا پوس کولو والا زیما اے شبانی کور اختیار باندې وکنه نو ستا پلار سوپ نه روا کړی دا ته سرو زرو د مرغې په شانتي خوري ترور میوا اغیر نه بوتله هاي هاي زما تروري هم شکر او باسه چې ستا ترور په دې عمر باندې بدل شو زما پلار خو پستر ګو باندې روندو چې داسې حادثه کوله هم یې ستا پلار دې چون خور راوالي خپلې ته دیواچی چې زما ترور جانې قبول کو چون خور تر اواخلو خپلې ته واچو تاسو ټول زما خبره ته وګورئ د نن نه پس نه د دې کور مالک به نیاس پرواري قربان قربان نه نجی نیاس پرواره مالک شي نو زو شوما زما د مور خبرې ته وګو نیسا وای وای خدای ای اواز یې پاتې شوما مخ کې یو لور وا اوس اوس می دته دو دو مې دي دي وای او دا غټ کټ پلاټ د بغیر کو دومرا غټم نه ما سړیا او دا کټ کو به بالکل یو باسي غټ او کټ دواړه کټ خلالا یو کار بکی د څه کار وینن نه پس بلالا نور ډاکټری نه کوي نه جی تاسو دوانه بدنن نه پس نوکری نه کوي تاسو دوانه وستې پاور کوي د ډاکټر نه ویم دا کور چې سپیر شو دی دوړ د ډاکټر د وجنه سپیر شي واو د لوټ خو زو کابو اجلیو دولت خان تام تقریبا زو وجلیو ما تا خوم ډیر د ډنګرو ازار غشتي دي چې دوی به خیر کاروبار څه کوي مونږ ځان لا کار او کاروبار کټلې کسنګ خانیمیا او لالا ګره د دوایي غ بیگ دی ورک نکی و امام ځان له کاروبار کتلې دي د کوپړو سوداګری خو نه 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 موري و د مورو سوداګری ده و ام خانم جی دی را کو نه نه کاږي سس نه نه ما و د وی چې بیخ کو نه کاري دروندار د حسین شولو مې ستا په حسین تندر لګولې ده سم د کابل وړو کې غونټه کې برګې ده وی لا لا د خلینا دی قربان شو اڅه د دروغ ته مو قربانې کا لا لا مې پستر ګسلې دي د لا لا تجربه به منی دا پکې نه بلا